بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استاذ سرور نجم الحق نجم يم ود يوتيوب چینل اسلام نجم او فیسبوک پیج نجم بھائی افیشل نتا است مخاطب يم امید لرم چرو جوړ خوشحال او د جون په حالات کې به ملګرو سرنګ چې مون ګورو تاسو ګوره چې په ملک کې اوورال ډیره گرانی ده خو هغه گرانی چې بالکل ناقابل برداشت ده د چا په برداشت کې نه راځي او دې ته گرانی هم نه دی ویل پکار ځکه چې گرانی هغه شی دی چې یو شی مخکې په لسو په یولس شي یا په دولس شي دې ته ظلم وی ولی چې دا د لسو په ځای په دیرش روپۍ ملاویږي یعنی 200 و 300% زموږ په ملک کې گرانی راغلې ده نو چې کله گرانی د حد نه زیاته شي او د برداشت نه زیاته شي د برداشت نه وځي نو هغې ته بیا گرانی نه ظلم وی په دغه ظلم او د دغه ګرانۍ په دې دوران کې په دغه لمحو په دغه ورځو شپو کې ډیر بې وسه ډیر فقیران ډیر داسې خلک چې هغې به په سوشل میډیا راغلي هغې به چې آواز اوچت کړي خو په دې کې یو داسې بې وسه انسان چې په هغه باندې خبرې کول هم زما لپاره یو د غټ چیلنج خبره ده یو ډیر غټ د خفګان خبره ده ځکه چې یو داسې انسان زمونږ خوږ مشر میراوس چې هغه یو ډیر ښه د عزت وخت تیر کړی او د پن په دنیا کې یو ځانګړی نوم پیدا کړی میراوس هغه انسان و چې کله چې شهرت هم چا نه پیژندو کله چې شهرت هم کم و په هغه وخت کې هغه له خدای شهرت ورکړو هغه له خدای یو پہچان ورکړو یو سټیټس ورکړو او د هغه د خبرو اورېدو دپاره به خلک شوګانو ته تلل دا غره کتو لپاره به خلک د یو کلي نه بل ځای ته تلل د یو ځای نه بل ځای ته تلل او داسې خلک په نه وي چې د میراوس خلاف وي هر چا میراوس سره ډېر زیات مینه او محبت لرلې ده ملګرو میراوس نن په کم حال دی د میراوس نن دغه حال دی چې یقینا ما سره سره به په ډېر خلک دردېدلي وي او خفه شوی به وي راځئ چې وو میراوس څه وي هغه په کم حال کې زندګي تېروي چې زه له ځانه خبرم نه ما چې ما سره څومره دولت او څومره پیسې وې قسم په خدای ما به خلکو له زکاتونه ورکول نن زه دې وخت له راغلی یم دا د دې کټ کې ناست یم قسمیه ته یم دا کور دی زموږ شاته ورننوځې وګوره چې زموږ څه حالت دی زه ته وایم دا څلور پنځه میاشتې وشوې چې موږ لا تر اوسه پورې سره چیز چېرته کله ناکله پکې دغه دې دا چته سو مل پک مل پک لار روڑی پرونم یو خان دے جے کے روانو ولا 2000 روپے را تا جیب کے کی خو دے نو لاڑم پاگے باندے می غوری را واغشتل یو یو شیخ نہ جی سڑی و دل تا چی وڑا روڑو غوری نہ وچ وڑی روڑو وڑ نہیں چی چینی روڑو چینی دے کو تے بجلی بل نہ دی دے کو تے گیس بل نہ دی د بجلی بل خود را باندې روغ 260000 روپے جمع شو دا کم ځای نه ورکو موږ ځان لچې ور ډوډۍ نه شو دغه کولی پیدا کولی دا غي غم دی را سر خو په دې عالم خوشحال یم چې الله فضل دی او وخت مې ښه تېر کړی دی دې وجه نه زه چاته لاس نه نیسم چېرې ما سره تاسو دغه کې یا مال لس شل روپۍ را یا لګوتې وړه والې اوس پورې مې چاته دا نه دي ویلې او زامنو مې دا د ښه ښه تعلیمونه کړي دي تر دې حده پورې چې شپاړسمه پورې رسېدلي دي کار روزګار زما کار روزګار نه څه کار روزګار کوي هغه یې لګیا دی په ټاټکي کې د خاورو د سیمټو ټاټکي چلی قدرمنو ویم ویم را راځم قدرمنو میراوس لاله یو داسې انسان دی او خودداره قسم په خدای چې ملګری را سره رابطه وکړه چې د میراوس لاله حالات دومره خراب دي چې بیخ خبرې تاسو واورېدې یقینا چې ډېر د درد او د غم خبرې دي دا یوازې دا نه چې تاسو زما د پیج یا زما د چینل نه وکتل د ډېر وخت نه په سوشل میډیا باندې دا خبرې لګیا دي گردش کوي او ما سره سره په یقینا چې ډېر خلک خفه شوي وي دردېدلې ملګرو میراوس خو ځان له یو ځانګړې دنیا لره یو شهرت یې لرو یو عزت یې لرو یو مقام یې لرو د سوشل میډیا نه مخکې هم کله سی ډي دور و سیار دورونو دا میراوس ځان له یو پہچان و که نن سبا وخت کې یو داسې انسان چې د هغه پہچان نه وي د هغه سټیټس نه وي د هغه
څوک نوم نالي داغه داسې څوک وینه نو هغه به څنګه زندگی تیری. دا خو زمونږ یو سټار و، دا خو زمونږ یو پخر و، او نن دې د دغې زندګۍ شکار شوی دی. داسې یو بې وس او داسې یو غریب انسان به څنګه زندگی تیری. زه ګرانی له د سولم نوم ځکه ورکوم که وګورئ نو سبزی داسې ګرانه شوې ده چې یقیناً چې د غشتو نه بار ده. هر یو شی داسې ګران شوی دی چې د غشتو نه بار دی، او د غریب دپاره هر یو شی غشتل هغه د غټ چیلنج خبره ده. ولې چې ګرانۍ سره سره، ظلم سره سره، بېروزګارۍ سره سره تنخواګانو باندې اثر وغورځېده. چې څونه ګراني راله تنخواګانې سپکې شوې، مزدور سپک شو، مزدور ویلیو پاتې نه شوه. مخکې به چې یو نجی کپنو یا یو پرایویټ کار کې 1500 یا 20000 انکم ماهانه ملاوېده، نن هماغه ځایونو کې ملاوېږي نو که ملاوېږي 10-12000 13000 روپۍ ملاوېږي. ملګرو نن سبا حالاتو کې په 10-12000 13000 یا 15000 روپۍ باندې تاسو ووایئ څه کېږي؟ د یو کس په د یو میاشتې کار هم نه کېږي. که مونږ خپلې دیاړۍ ته سوچ وکړو، مزدور ته سوچ وکړو، لیبر ته سوچ وکړو، نو زیاده سے زیاده د 800 یا 700 روپۍ وي. په دې باندې په نن سبا وخت کې یو کیلو غوړي او یو کیلو چینی کېږي. ملګرو زما ویډیو همیشه د غریب، مظلوم، د بې بسه، بې وسي، غربت د دغې باره کې وي، ځکه چې مونږ خپله یو بې وسه وو، مونږ خپله غریبانانو، ځکه په دې باندې خبرې کوو. مونږ خپله د دغې حالاتو نه تیر شو، او کم څوک چې د کم حالاتو نه تیر شي نو هغه ته د هغې د درد پته وي، او هغه خلکو ته بېخي نه وي چا چې خپل ژوند په مزو کې تیر کړي، چا چې انکم په لکونو وي، او څوک چې د غریبۍ، د بې وسۍ او د غربت د درد نه خبر نه. ملګرو د خبرې مطلب او غرض مې دا و چې نن میراوس په داسې حال کې زندگی تیری، نو د سوچ خبره دا ده چې یو عام سړی، یو معمولی سړی، یو بغیر سټیټسه سړی، یو بغیر پہچانه سړی به په دې حال کې، په دې ګرانۍ او په دې ظلم کې څنګه زندگی تیری. ملګرو څونه ملګري چې زما ویډیو نه نجم به یا پیشل نه ګوري، هغوی ټولو ته خواست دی چې دا ویډیو شیر کړي، او خپل ورور نجم الحق نجم نه ورکړي اجازت. تلوي الله پامان.